وعليكم ورحمة الله وبركاته پچار صدا کې د غیرت په نوم باندې جنې او ولد بیګونه قتل شو او پس وجه قتل شو نو کو تاسو ځان د دین پر خبرو غواړئ چې دا جنې او ولد چا پس خبر ویشتل نو زمونږ د چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ډټلای بٹن وهي چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر درشي ملګرو پچار صدا هنمای کړی کې جنې او ولد بیګونه قتل شو ای دوانو د کوم نه پټ واده کړو د هغه نه پښ جنې رو کوړ تر ځن شو ادوانه په کم کې گرفتار کړل او د هغې نه پسې په ډزې وکړې او دواړه یې ویشتل یاره دا وجوهات څنګه مخې ته راغلل نو تاسو دې ویډیو کې ټول تفصیل وګورئ نو ملګرو جنې او هلک دوه درې کاله مخکې په غلا باندې واده کړی وو هغو به د کرې په کور کې پټ اوسېدل په دغه دوران کې او ورپسې د جنیا کور ډېر غټ لټون وکړو چې لټون نه پس دې دواړه معلومات حاصل شو د هغې نه پس رور خوم رور ته اطلاع وکړه چې راشه ستا خور دلته کې ده نو په هغه دوران کې اوسې رور خوم راغلی او تمانچې پسې کور ته راوړله او دوانه یې ویشتل تر اوسه پورې پولیسو نامعلومو خلاف اپیار درج کړی دی او انشاءالله ضرور به هغه کسان گرفتاریږي چې کوم کسانو دا جنې او ولد بیګناه ویشتي دي نو ملګرو دا زموږ ویډیو بستا سوړي را خوښ شي وي د دغه رنګي ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ډټلې بٹن وهي چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي السلام